یو ورځ عمر رضی الله عنه یو سوالګر ولید چې خیرات راټولوي او د هغه سره یو خلطه هم وه. عمر رضی الله عنه حکم وکړ چې وګورئ دې خلطه کې چیرې. کله چې صحابه کرام هغه خلطه یې وکتله په هغه کې ډوډۍ پیدا کړه. نو عمر رضی الله عنه حکم وکړ چې د دې خلطې څخه دا ډوډۍ وباسئ او اوښانو ته واچوئ. او هغه سوالګر ته یې وویل چې ځه. هغه سوالګر یې وژړل. تاسو سوچ وکئ چې هغه کسان چې دا سوال غواړي په جوماتونو کې ناست دي، په بازار کې په سور المرګ کې ناست دي، تا پسې ځان شخ کړی وي، کلک کړی وي، ما ته خیرات راکړه. آیا دغه کسانو ته خیرات ورکول صحیح دي؟ د خیرات او د صدقې مستحقین څوک دي؟ دغه خبره الله تعالی موږ او تاسو ته د مخکې څخه بیانه کړې. راځئ چې دغه خلک وپېژنو. الله تعالی فرمایي للفقراء الذین احصروا فی سبیل الله. دا ستاسو خیرات، ستاسو صدقات، ستاسو زکاتونه هغه کسانو ته دې ورکړل شي چې هغوی فقیران دي. فقیر څوک دی؟ الله تعالی د هغه تشریح خپله کوي. الذین احصروا فی سبیل الله، هغه کسان چې د الله تعالی په لاره کې بند پاتې دي. په دې کې هغه کسان هم شامل دي چې د الله تعالی په لاره کې علم د پاره وتلي دي. د الله تعالی په لاره کې دی علم کوي، خلکو ته دعوت ورکوي. نو هغه کار نشي کولی، ته کولی شي هغه ته خپل صدقات او خپل زکات ورکړي. یا هغه کسان چې هغه غواړي علم وکړي، پانتون ویل غواړي، وس نه لري چې پانتون ووایي، وس نه لري چې کار وکړي، ته هغه باندې خرچه وکړه. غواړي چې خپل تعلیم پوره کړي، غواړي چې یو نور خیر کار شروع کړي، د خلکو دپاره خیر رسول غواړي، وس نه لري، ته ورسره مرسته وکړه. هغه خپل صدقه خپل زکات هغه ته ورکړه. او هغه کسان چې د الله تعالی په لاره کې جهاد کوي، جنګ کوي، قتال کوي، هغه خپل صدقه خپل زکات هغه ته ورکړه. لا یستطیعون ضربا فی الارض، هغه کسان چې هغوی طاقت نه لري د کار کولو، د ګرځېدلو وس نشته، مالی وسې نشته، بدني وسې نشته، مریضان دي، په شفاخانو کې دي، معیوبین دي، طاقت نه لري. دغه کسان مستحقین دي، دې ته به خپل زکات او صدقات ورکړي. درېیمه نښه الله تعالی بیانوي، یحسبهم الجاهل اغنیاء من التعفف. سوال نه کوي د خلکو څخه، او که چېرته ناشنا کس هغه وګوري، جاهل انسان هغه وګوري، نو هغه داسې فکر کوي چې دا خو مالداره ده، په دې باندې صدقه نه کېږي، دا خو ښه ټیپ ټاپ جوړ دی. نو الله تعالی وایي چې دغه کسان چې ګوره جاهل انسان، ناپوه انسان چې دا نه پېژني، هغه ورباندې داسې فکر کوي چې دا مالدار دی. نو ته به هغه څنګه پېژنې؟ ته به هغه په همدې پېژنې چې هغه سوال نه کوي، ولږه ورباندې دا سوال نه کوي، تنده ورباندې دا سوال نه کوي، د شپې دپاره ډوډۍ نه لري، سهار ته ډوډۍ نه لري، خو سوال نه کوي، په ولږه شپه تېروي، په تنده باندې ورځ او شپه تېروي، سوال نه کوي. ته به څنګه هغه پېژنې؟ ته به پلټنه کوې، ته صدقه ورکې، ته زکات ورکې، خپل مال ورکې، د الله په لاره کې ورکې، ته الله رضا بیا غواړي، ځان په زحمت کې تکلیف به وباسي، مستحق کس به پیدا کې، پوښتنه به کې، کلي کې به پوښتنه کې، د کلي مشر څخه به پوښتنه کې، هغه مستحق غریب به پیدا کې او هغه ته به ورکې. او بله نښه، لا یسألون الناس الحافا. دا کسان چې دي دا د خلکو نه په داسې طریقې سره سوال نه کوي چې تا پورې سخت ونښلي، کلک در پورې ونښلي، کلک دی ونیسي. الحاف علما وایي چې دا کلمه چې دی بړستنې ته استعمالیږي، او بړستنه خلک په ځان پورې تاویي که نه. نو دغه سوالګر چې تا پورې نښتی دی او ستا نه د الله تعالی په نوم باندې غواړي، ستا څخه د الله تعالی د رضا په واسطه باندې غواړي، خو دغه صفات پکې نشته. تا پورې چې دی نښتی دی، سخت ځان کلک نیولی، که تا دې ته خپل صدقه دې ور نه کړه، نو هېڅ خبره نشته، مه خفه کېږه. ځکه الله تعالی چې کوم صفات بیان کو موږ او تاسو ته، دغه کسان موږ باید پیدا کړو. دا مستحقین د زکات دی، او په دې باندې الله تعالی اجر هم ورکوي، او بیرته تا ته د دې صدقې پوره بدله هم ورکوي. بلکې د صدقې په اړه چې الله تعالی وایي
چې دا قرض ورکول دی الله تعالی ته. د قرض صورت داسې ده چې ته چاته پیسې ورکې په قرض باندې، هغه باید ضرور تا ته بیرته دا قرض ادا کړي. که تا صحیح کسه صدقه ورکړه، ځان دې په زحمت کو، مستحق دې پیدا کو او د هغه دعا دې واخیستله، تا چې په هغه باندې کوم صدقه وکړله نو یاد وساته ضرور الله تعالی چې دې بدله درکوي درته. ځکه الله تعالی قرض بیرته ادا کوي. ستا په الله باندې قرض شو، دا خبره خپل الله تعالی کوي، د دې بدله به ضرور تا ته الله تعالی درکوي. نو تاسو خپل سوچ وکړئ چې خپل صدقات بې ځایه لګوئ یا په سم ځای کې لګوئ. پوهېږي چې یو کس سوال نه کوي خو حالت یې خراب دی، هغه باندې صدقه وکړه، اگر که هغه نه غواړي، هغه راشته نه وغواړي به ورته ورکوي. بله خبره د دې آیات څخه چې کوم مخکې آیات دی په هغه کې الله تعالی فرمایي لیس علیک هداهم، ای پیغمبره د دې مشرکینو هدایت په تا باندې نه دی، هدایت د الله تعالی په لاس کې دی. الله تعالی ورته هدایت کوي یا به نه کوي، خو هلته غریب دی، مستحق دی، ته هغه ته صدقه ورکړه. دلته موږ ته پته لګېږي چې ګوره خپل ډلې پسې به نه ځي، زه ولا خپل ډلې ته ورکو، زه خپل هم مذهبه ته ورکو، زه دې مدرسې والا سره مرسته نه کوم، زه دې ډلې والا سره مرسته نه کوم. دا خبرې مه کوئ. نو د دې آیات څخه مخکې دغه آیات په دې باندې باید دلالت کوي. هیله ده چې په دې موضوع باندې به ښه پوه شوي.